Bismillahir Rahmanir Rahim. Starting with the name of Allah, who is the most merciful and mighty. تاسو ته یاد دي دا تیر شوي دوه ورځې مونږ ایکسپلین کو انټروډکشن ټو فزیکس. نن باقاعده د اولنی ټاپک آغاز کو چې هغه زموږ سره دی فزیکل کوانټیټیز. ښه ښکلي اټینټ یو کینئ. البته که څه کوېسچن کوم نو انسر به ماله خفه نه راباندې راکوئ. Physical quantities. What are physical quantities? The properties دي ټول دغه کې دي. Physical quantities هغه quantities ته وایي چې پای کې دا دوه خبرې سپیشلی دا یوه هغه quantities چې هغه observable او measurable. نو simple definition. Those quantities which are observable and measurable are called physical quantities. Those quantities which can be observed as well as measured is known as physical quantities. The observable یا د observation تعلق د چا سره دی؟ د مایند یا د برین سره دی پکې انوالو کیږي. سوچ یا خیال اوس ایکسپلین کوم. او بل طرف ته measurable په دې کې به انوالو کیږي څه؟ انسټرومنټ. زه هغې نه ستاسو نه اوس یو سمپل تپوس کوم هغې ته غوږ کیږئ. ما ستاسو نه کوېسچن دی چاله جواب ورځي نو وایئ. ښه تاسو ماته ووایئ د مارکر د دې سر لینس سیوا دی که د دې مارکر لینس سیوا دی؟ هم که کوېسچن ګران وي بیا یې جواب مه راکوئ خو که اسان وي جواب به یې راکوئ. ګورئ د دې مارکر لینس سیوا دی که د مارکر د دې سر مارکر؟ دا تاسو ته چا ووایي؟ ستاسو ذهن سوچ. لکه دا دی که نه دی؟ سر دا زما ابزرویشن دی، زه ورته ګورم هغه دی. دا لینس سیوا دی او دا لینس څه دی؟ کم دی. لکه دا خبره کلیر؟ زه ستاسو نه یو بل تپوس کوم. داسې څه انسټرومنټ شته چې ته ماته ثابت کړي چې ګوره زه دا خبره ځکه کوم چې دا لین دومره دی وګوره او دا لین دومره دی. یعنې داسې څه انسټرومنټ شته چې ته یې ماته بیا ثابت کړي په میجرمنټ سره چې دا لین غټ دی او دا لین وړوکی دی. داسې څه شته؟ څه دی؟ میټر راډ دی، سکیل دی، مختلف انسټرومنټس دي. سر زه بې تا ته ثابتولی شم. نو دې نه ریزلټ دا راووتو. لینث چې دی لینث دا فزیکل کوانټټي ده. کومه کوانټټي ده؟ فزیکل. لکه په خبره پوهېږئ؟ دا دوه خبرې شوې observable او measurable. نو length is a physical quantity. مخکې ستاسو نه یو بل تپوس کوم. د دې مارکر ماس سیوا دی که د دې ډسټر ماس سیوا دی؟ تاسو ته چا ووي؟ دې ته څه نوم وایي؟ observation. بیا څه انسټرومنټ دی چې ته یې ماته ثابت کړي چې او سر زه یې ته ثابتولی هم شم په انسټرومنټ چې دا ماس سیوا دی او دا ماس کم دی. دې څه شته؟ نو it means that mass is a physical quantity. مخکې ځم. تاسو دې نه مخکې کلاس واغستو د کیمسټرۍ و؟ هلته ستاسو سره ټایم شوی؟ ها او اوس یو سره ټایم وشو په دې کلاس کې؟ هغه ټایم سیوا شو که دا ټایم سیوا وشو؟ هغه سیوا شوی. چا ناپ نه دی کړی خو سر مونږ ته پته را ډېر ټایم و. مونږ پکې ډېر شی نمبر اف مولز او نمبر اف پارټیکلز او هغه داسې خبرې وې که نه وي؟ خو که زه بیا ستا نه تپوس وکړم ته چې دا خبره کې ماته ثابتولی شي چې هلته مې دومره کار ټایم شوی و دلته مې اوس دومره وشو هغه ډېر او داسې و او دې څه شته؟ څه دی؟ واچ ستا یې ما ویډیو آیډیو ریکارډ کړې ده. ستا دې مې ریکارډ کړو هغه مې ریکارډ کړی هغه دومره منټه و دا دومره منټه دی. نو ټایم از ا فزیکل کوانټټي. لکه کلیر؟ او دې زه په مخه روان یم. اټ مینز دیټ هر هغه کوانټټي چې هغه ابزرویبلي او صحیح measurable دا دواړه خبرې پکې دې ته کم کوانټټیز وایي؟ فزیکل کوانټټیز. ټیک شو؟ سر د فزیکل کوانټټي اگزامپل شته؟ او تاسو به یو یو اگزامپل وایئ خو چې زه دلته کانسپټ کلیر کړم بیا تاسو ماته ووایئ. سر د ده ټول اگزامپل یې څوک دي؟ د فزیکس ایوري ټاپک از ا فزیکل کوانټټي. د فزیکس هر یو ټاپک ته څه نوم وایي؟ فزیکل کوانټټي. ولې؟ هغې لازم اگزامپل ده. فزیکل او فزیکس ها ته وګورئ فزیکل او فزیکس یو شانوالی شته که نشته؟
شمال او شمایله لکه څه قصه و پکې به د غزي کې اسی اگزامپل در کوم نو فزیکس او فزیکل کوانټیټي څه لکه څه فزیکس قصه به کې دا نو فزیکس څه ته وایي د ساينس اف دا یاد وساتئ په دې فزیکس کې ټول کم کوانټیټیز دي فزیکل هغه به ابزرویبل همي او میجربل به همي خبره کلیر که زه تاسو تاسو کوم مال د فزیکل کوانټیټي اگزامپل لاکا نو سر ثابت فزیکس چې دی هغه ساينس اف میجرمنت او د فزیکس هر یو ټاپک ته فزیکل کوانټیټي وي زه به ډیر شي اگزامپل درکم دا کتاب به اوس کولاو کما او ټول ټاپکونو نمونه مرته اخلم کنه هغه څه شي نمونه اجو اخلي یو نوم اخلي کنه هو دی وی فورس وی ما په فزیکس کې د فورس نوم اوریدلو ماس پاور time velocity displacement length د فزیکس یو نوم وایا تاسو ته ورته لیدلې نوم وایا نوم د یو کوانټیټي نوم وایا په فزیکس کې تاسو لیدلی و angular velocity acceleration angular acceleration energy کدا کلاس ټول ډک په ټول ورته سمونه لکه ویلو به کنه ویلی دا چا اگزامپل شوی فزیکل کوانټیټیز خبره کلیر ټیک خو سر نو نان فزیکل څه ته وایي دا خو ټیک شو ځه نان فزیکل کوانټیټیز څه ته وایي نو سر پای کې دې چل دی ابزرویبل به ذهن او بدې کې به یو شیز راځي خو یو مسله وه پکې ناٹ میجربل پیمایش پی نه کېږي مسله پکې دقه څه به وي خو پیمایش پی نه کېږي observable but not measurable are called څه نوم به ورته وایي non physical quantities د هغې اګزامپل یې څه دي هر هغه شیز چې هغه راځي په فیلینګس کې او په ایموشنز کې احساسات او جذبات لکه مثال در کوم لو شته کې نشته څوک وایي چې نشته محبت شته هغه محبت یوازې نه د مور پلار سره محبت د خپل دین سره محبت د خپل سبق سره محبت هغه محبت پکې هم راځي خو به مطلب ځینې محبت شته سره ولې نشته مطلب تاسو وایي یو شی شته ذهني او شته خو آیا څه انسټرومنټ شته چې ته یو د یو شي سره څومره محبت کوې او هغې بیا پیمایش وکړي نو فزیکل که نان فزیکل نان فزیکل سر شته خو ګوره پیمایش پی نه هیپینس شته خوشحالي شته نو اټ مینز دیټ او سر خوشحالي خو یې ول نه کله کمه او کله داومي خو البته انسټرومنټ را سره نشته چې ته ماته په کیلوګانو کې وخه نه داسې شته نه ګورې داسې قصه نشته فزیکل که نان فزیکل بیوټي شته لکه بیوټي ښکلی والی او سر شته ولې نشتي خو انسټرومنټ یې نشته چې څومره دی ډریم شته کوم چې تاسو ډېر یې نه او سر ډریمز خو شته ولې نشته خوبونه سر داسې خوبونه دي د شپې هم وینو د ورځې هم په ویښه هم وینو خو البته انسټرومنټ یې بیا نشته داسې ډېر شی خبرې ما خو ته ښکلې خبرې راواغستې ځکه تاسو ټول ښکلې خلک یې ما ته ښکلې خبرې راواغستې لو هیپینس بیوټیفول یا بیوټي ډریمز د دې الټه هم شته هم دې کړه خو نه دا ټول چیزونه چې دي پین پېژنئ پین نه وایم پین درد یو کس چورلي لکه مړ شومه لکه سي چې روغ رمټي ابل ورته وایي درد راباندې دی کوم دی ځکه چې خو ښکاري نه که نه په خبره پوهېږئ نو پخوا خو شتی ګورئ ابزرویشن کې شته چې څه شي شته البته بیا هغه انسټرومنټه مسله ده نو دا بل وایي مړه هسې چتېږي لګي ایټسټرا نو دا زموږ سره فزیکل نو دا زموږ سره څه شو نان فزیکل کلیر ها